بچے تاسو وزیر اعظم شوی نن به کاروم سوی تاسو وزیر اعظم شون به کاروم سوی چې تاسو دماغ کار کوي لکه چې وزیر اعظم شوی نن به کار وسکه نو زما خو نه را پکار وزیر اعظمي وزیر څنګه دا مشر خبرو کړل دا موږ هم دغه خبره ده چې دا وزیر اعظم هم موږ خوب هم نشو دیدي او جی الحمدلله دماغ هم کار کوي په دومره ګرانه کې تاسو دماغ کار کوي نو بس څوک مجبوری ضرور غریبانان خلک دلته چپړه سی توب نه ملاوي ته ما ته کم سیټ ہے اللہ ولی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گراؤں کتن کو زی محمد صدیق دا پروگرام دا کلی مازیگر سرا دا کلی مازیگر کی زیتاو سرا دیر ٹیم نا غیر حاضر ہم پس کندر آتلم دا دیر مرگور پرمائشنو چیتا کلی مازیگر پروگرام نکوی پس پرسنل مصروفیاتو حقی پوجا دا کلی مازیگر دا پروگرام نا غیر حاضر ہم اور باقی با انشاءاللہ نا غیر حاضر کیکم تاو سرا دا کلی مازیگر پروگرام ہر ہفتہ انشاءاللہ شیئر کوم اور نئے پروگرام زمون ڈے زیات انٹرسٹنگ پروگرام دی مزاحیہ پروگرام دی کھلی پروگرام دی زکہ چی پدے کی ادا سے سوال دی چی سوال نہ بکڑی ری ہو یو کھلی سوال جس تاسو مہی دا وئی او خلق با دا ہغین انشاءاللہ ڈے زیات مزہ واخلی کھلی پروگرام دے کھلی مازیگر خلق سر خبر کو او تاسو خپل پروگرام شریک کو السلام علیکم وعلیکم السلام سنگئی ہے ہم جی دری سے دار تو ہے زمون پروگرام دی د کلی مازیګر رمبی ته کلی مازیګر وایسه و کلی مازیګر څنګه وی د کلی مازیګر خدا وګوره سونه رهل سیل چل او سونه مزیدار څوک زی څوک راځي او د کلی مازیګر خدا ډیر خشته پروگرام خو سیخلی ده چونکی نو د کلی مازیګر به یو میاش پس خشته کیږي خدا غریب د پاره نه غریب از مزدور کار دی او مزدورو کې بد غسی نو مونږ وی چې د خدای نام دا سوال کو چې د غریب زندگی اون پدی کلی کې لګه خشي چھ ٹھیک تھا مزدوری مو کی کچھ الگ ارزانی راشی دا کلی رپار و کلی وال رپار الگ سہولت راشی زمن پروگرام کی یہ سوال لے چاہتا سو وزیر اعظم شوئے نرمبے کارم سے بھی نو زمان خونا دا پکار وزیر اعظمی لگا زو خلومی دا غوی مکانا اچھر اچھا خوخی نو غاغنا سوالو کا زمان دا زکا چھ دیکھ غیر دا خیرون بل سے نشتا او خیری بس مطلب مشریتا سو نکوے نکوم نشم کولی او نکوم دکه جدا غریب او ډاک ملک ته او ار غریب ته انصاف رسول دا ډیر ګران کار دی بالکل جی سنگ جی دوی چې مونږه وزیر اعظم کوم دا مونږه په پروگرام کې نن سوال وی کچې تاسو وزیر اعظم شې نورم به کار بم سوي وزیر اعظم توپ دا زمونږه خوب کې نشو لیدې چې مونږه وزیر اعظم چو تاسو پکو نور حل کوم دا توې جی چې تاسو وزیر اعظم شې نورم به کار بم سوي وزیر سنگ دا مشر خبرو کړل دا مونږه دغه خبره ده چې دا وزیر اعظم مونږه خوب هم نشو لیدې نو پدلی نه تاسو کو غبرلی او تاسو کوم خپکی کو ونه نه جی ولې بخ خپکی ګو دا راتوی چې تاسو دماغ کار کوي او جی الحمدلله دماغ هم کار کوي په دومره ګرانه کې تاسو دماغ کار کوي نو بس څوک مجبوری ضرور غریبانان خلک مزدوری کو خپل خو دماغ هم خا مخا کار کوي چې هغه نه د غیر دماغ هم کار کوي الحمدلله روغي ولګې پری خو نو کې دی شي بریم دی دا دماغ هم کار بریم دی کسې ول غواړي کلی مازی غدون پروګرام سې ول غواړي سسٹم ور غوانو بس غریبی دے پوش دو ٹولو بس منگ ہم دغه غل جی پوش چ اللہ دار سرزان کی اور س سہولت سره ملو جی پوش وی سنگ زم سوال لے کے چتے وزیر اعظم شی خوب مئی نچ وزیر اعظم بشی کنا خو سوی ما او کو وزیر اعظم شنو بھی کر بیسی وی یار جی زم پر قسمت کی وزیر اعظم تو بو داشی نے ساس خبر جی خوب ہم نشو مثال کہ خوب لی خوب بھی نہیں او تو وزیر اعظم شی نو خوب کہ تلم بھی کر سکے نو زم لم بھی دا دعوا کو مس یار زم دا غریب عوام خدمت کوم لگا سنگ تے عمران خان دا دعوی کلی یار من دا غریب عوام خدمت کوم نو نور خدای سے لگا نشتے جی بالکل جی سنگ تی مرگری وی کچری ما خوب لیدو په خوب کې زو وزیر اعظم شوم نو زه په خوب کې هم غریب عوام سره دا یو وعده کوم چې زه تاسو ډیر زیات خدمت کوم زموږ د نورو لیډرانو شانتي او بیا هم دغه حساب یو د ټماټر چې څنګه مونږ خبره کوو چې په شل ملاوي کې یو ډایرک حکومت سره په دیشي سلويخ پاشي حکومت باندې تنقید نه کوو خو دا د عوامو مسایل دی په خپل د کلی مازیګر پروګرام کې په مزاخ مزاخ او د خبرو سره تاسو سره ډیسکس کوو تاسو سره خبرې بیانو اصل کې دا د خلکو د زړه आवाज دی خو مونږ تاسو سره شریکو پنن په نوې سٹائل کې خلکو نه تبوس نه خلکو تو اسکولوں میں اسکولوں سموں لارے گزرے سموں
تیشوی او چې بس دا ماشومان چې کم دی په خل لار باندې روان شي بالکل جی دا یو کباب والے کباب پخې او اراده خري کو چې زو زی اعظم شوم نه وي ماشومان دا په بس کولونه کولاو کوم ډیر بار به کولې تعلیم دوی لور کوم نور هر کو خبرې کو سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام خیر دی جی ٹھیک ٹھاک زمون پروگرام دې کلی ماجګر ګوره کنه ګوره ګورو جی هر یو پروگرام ګوره هر یو غنو ګورو سره سره درو وای یو نیم ګوره یو نیم ګورو جی دا ته زمون پروگرام کې سوال لیکي چې وزیر اعظم شوی جی کار وسکه دلته چپړه چې توپ نه ملاوي ته ما ته کم سیټ خه الله ولی اسی مثال خوب اینه بیگا اوس بیگا اوس شوی یو خوب کې ته وزیر اعظم شوی نو څه کار وکې بس تا به دې زین وباس منو یا لغه دا ولی دا داسې کنه چې زه وزیر اعظم شوم نو دلته پهلا مال دا پکار دی کلاس 4 نوکری پکار دلته صحیح دا اغه نشتا او چې اغه ملو شنو اغه په 115 روپیا ملاویږي صحیح دا نو چې زه وزیر اعظم شوم نو پاکستان نه خلک دي دا به زه نوکران کوم ان شاء الله او سرمنه به نورې مو باسم او بالکل جی څومره کولی را دي چې څومره وزیر اعظم شوم ټول نو سرمنه مو باسم او یار خبره خو سپین خبره وکړه ما ته به لګ لګ سووی ته پوښتنه کوم خلکونه خلک څه ویل غواړي چې زموږ پروګرام کې سوال لیکي چې خوب کې وزیر اعظم شوی پرښتیا خو وزیر اعظم ته ډېر مشکل لګا ته په خوب کې وزیر اعظم شوی نو به کار وسکې نو به کار بدا کو زموږ مل په سه هم دغه باندې جوړ شي وري دا د اسلام په نوم جوړ شي ول پک اسلام په کار دی او دا کوم به کار دی بس د اسلام لشي کار بس اسلام د برسه کار دی انصاف دا کار دی بس مظلوم ته او هر مزدور ته خپل انصاف ملو شي څه ویل غواړي جی 20 کرور روپے دا شي وي دی د تنګي د پاره او وس د ما حکومت ته دا خواسته دلته یو په پریکولو شي چې غریبانان چې پټ کم دي دم زده پکې نه ما او چې نور غریبانان چې کم دي نه وي 20 کرور روپے مزور شي نه چا د سړک د پاره جی سړک راو جی نو د ګور دا سړک 24 غنټه دلته دای کو سل دلیا ساده کی نوم هم د قال له به شو واپس نو راشي او چې کم دي دا 20 کرور روپے چې دوی دلته یو کارخانه کولو کی د غریب د پاره چې کم دي او د سہولت پیدا شي و زمات وی ته دا خواسته جی جی دی وکی د تنګي مول یعنی حد منو بو چوک تر اوسې د پروګرام د کلی مازیګر کې خلکو سره ته هم خبره ترې کو او هم دا ته پوس دلته کې هم کو دین هم څه ته پوسنه وکړو خپل پروګرام ته اوسه شریکو د کلی مازیګر چونکی مول اوس موږ باندې هم هغه شو او ځکه چې لګلټ هو تنګي مول یو خاص دی د هر پروګرام کې چې موږ راځو زیات خلک دا هم چې زموږ دینو تراشه او ان شاء الله چې چا کم فرمایش خلکو زیات هم پروګرام بل تک هم جوړ شریکو او د تنګي په مول کې پروگرام د کلی مازیګر خلکو سره کوم خلکو ته مطلب کوم موږ سره اوسه که چې تاسو خوب وینئ خوب او په خوب کې ودې شو تاسو وزیر اعظم شوی او نو موږ کار وسه کوي دا روم دې دا خلکو چې پاکستان کې امن راشي په شي صحیح ده نه او امن پکې راشي نو کارونه په ګوښه خلک پر روزګار دي غریبانا او کنه ډېر بازار ځکه امن د ټول نغټ کامن لمبی کار امن کرے امن کے پاکستان کے خدای امن لا ولی بدے نہ کٹ خبر نہیں السلام علیکم وعلیکم السلام سنگ جی جناب ہیو جی دا تو ہے چې چنچی خو چلاوی خو چلے ملے وی کنے وی یہ سر لے ہو نن زما اگ دا غنشت مخ کی جگمو ولی بس حالات خراب شوی حالات خراب شوی دا مزوری نشت مخ کی جگ کم وی سوالی پروگرام دی زمون د کلی مازیګل خو دې زما یو سوال لیکي ته تاسو ود شوی او په خوب کې تاسو وزیر اعظم شوی جی لمبی کار وسه کوي یار بس وزیر اعظم خو نصاب دا کارونه لارې ماري دا مغه دا دغه پکا دي خو چې سوګي هو کینو ما خیال خو دا ناظمانو دا ویل چې او کنسولانو کارونه دي غټ کارو کوي وزیر اعظم فتا خو وزیر اعظم ته نه پکا دي لکه دې تیل لارې سمې او نو بس لارې او سي خو وزیر اعظم دغه نه کی کارونه مونږ ته خو دغه کارونه پکار دي لارې ګذره ټوله خرابې دي او دا غره تاسو نه سمې نه چې وزیر اعظم خو دلته زمونږ د صبح نه جوړ نه دې دې سره خبرې کو دا دوی جی کچته تاسو د شوه خوب کې جی جی په خوب کې وزیر اعظم شه اسی پرچا خو مشکل ده خوب لیدل دی دی کنه نو لمبي کار وسه کوي ډېر زبردست کوشن هم کو جی زه ما کچره الله پاک مال ده خدا راکړه کم سوال چې تاسو ما نو کو جی نو زه هم چې د ټول نه انسان کې مضبوط سي سره ده ایمانيات دي عمران خان زمنګ دی وخت وزیر اعظم میغه وی جره ده انصاف را ولم او آی تھنک زما دا خپل سوچ دی زم چې انصاف اله انسان کې راتلی شي څو پر چې د ایمانيات مضبوط وي او کله چې زمنګ ایمانيات مضبوط شو تاسو به کار کوئ نو زمنګ به دا کار چې ان شاء الله موږ به زم چې انسان لا د ټول نمخې دا سه ولې سکول به کار دی دا تخزیب مذهب تر تر خپل به کار دی
کله چې دا خپل مذهب فالو کړ هغه نه بعد چې دا ټولې مسلې به وروسته حل شي لګه او ماشوم را سره خو ولاړ دی نو خو هم تپوس کوو څه نوم دی ستا ماشوم زما اسامه نوم دی نه کوم دی نه چونګي چونګي څه ویل غواړې د کلي مازدیګر پروګرام کې یاره زه به ورته یو شعر ووایم ښه وی خر زنده چې د مرده په قبر ورشي دومره بس نصیحت په دې دنیا ډېر ښکلې ډېر زیات ښکلې شعر دی ویا دا کوم ځای کې زده کړی دی یاره چې بس یو بل نه مې زده کړی دی یو بل نه یو او د بل نه بیا وسو دی دا یو زده کړی دی نور هم شته خو بس یو بل وایې کنه څنګه بل دی یاد نه یو دا دی دا وخت په خون تیر شي او بلا الله قدی بلحال لقا دی دا وقت پا هم تیر سی یرا دیز زبردست شعری ہوئی دا وقت پا هم تیر سی یرا دا وقت پا خواه تیرے گی وقت تیزا انتظار ہوندہ کی شاوی خواه ونو حق دون خبری کو موسر ہو سی مالیکم جی سنگی جنا خیر جی تا پوس کن خبا کی گونا نجی نا گیا گرا نو گردان ہو گیا خوردان ہو یرا سیدا بکرا پیچھلے خوب بھی نی خوب کنا اب خوب کی وزیر اعظم شوئے نمبی کار بسکے سوا کم کار بسکے نمبی نره زه کوم چې غونډه خرڅ کوم څه به غځي پاکستان نه غونډه پاکستان یا الله کې یا الله دا وزي اعظم نه کې غونډه پاکستان هم خلاص شي نو سمون سړی به کوم زبور را نه نه چې ته به سمون نه نه بیا وسوک ته سمون سړی نو کوم خو ویو ګورا دا څه و پیل نه ټول لګي ای ها لکه تم دا خبره کوي چې کی شي ټیک کوم نه زه هم چې بس یار ارادي د خنه دی ګورې والا یوم یوم سړی بچی نشته یوم نشته یار حقیقت حقیقت خبره وکړي او رښتیا رښتیا خبره وکړي خو زه ګورو چې نو خلک سیول غواړي دی خو د پاکستان نه خلاصې السلام علیکم وعلیکم السلام څنګه جناب خیر دی جی ټیک ټاک شکر دی ستاسو دعا ته چنچې څنګه چلیږي خو کنه یاره بس خدا گزاره کی ټیم پکې پاس کی څنګه پاتې کی ته روزانه بس دا اصل 500 روپیا پاتې کی خو دا دی اړیا دا ته وې چې ته اودښ خو کنه خو ټولې دې ته وزیر اعظم نو څه کار وسکه ته خو مې ولید وزیر اعظم منو لاول خو د تنګي د تحصیل نه دی خو د الیک ټوټه ځای نه دی زموږ د تنګي مشرانو لدا پکار دی چې دغه زیاره له جوړي خو بس پشه کومي به د غزه ټیکي کومي به د غزه برابر هم بیا برستو کار کو نور نور ولرسته صحیح صحیح یره بالکل دی چې کوم ځای دی دا تاسو په سکرین باندې خو مخم د دې ټیم نه خراب دی او دا سیاسي لیډران په ټول زیرازي زموږ جسم نه د هرې پارټي سیاسي خلک ټول په زیرازي او ډېر خراب دی او څو کوم غم نه کوي زموږ دغه سفر ته نه وځي زه کوز دي اعظم شونې دغه کار کوم زخر اراده خو گزاره کوي السلام علیکم سلام تاسو څنګه کوم جی یخنی دی راځه یاره یخنی خو نشته هو یخنی نشته ځان سي پټ کړی دی نو بازار اسکا چالو کوم نه یخنی اځه کا ځان پسې می شیشه خې جوړ دی دا ته کچری تاسو په خوب کې وزیر اعظم شوی نو نو به کار وسه کوي یاره کارونه دی دی منو نو به کار وسه نو بل دا غلط او لګ دا غانی نشته نو کدی نه په میټینګ کې او زکه چې کار خو هي او ډیر ډیر ناجی دی ډایرکټ هیڅ هم نه کی ډایرکټ نه کی ها بالکل جی دا په پروګرام کې واخې سره چې وی زو ډایرکټ نه شم کولې زو ولوم به میټینګ کوم خلکو سره مشوره کوم خپل هغه نه بس پزوی مچي پاکستان له بس کول غواړي جی بالکل تاسو څنګه کتو پروګرام د کلی مازیګر مونږه د یوی پارٹی هم خلاف نیو بچا باندې تنقید نه کو پروگرام د کلی مازیګر مونږ دی لپاره تاسو سره شریک کو چې خلکو سره خپل مازیګر شریک کو او د خلکو د زله چې خبرې عام تاسو سره شریک کو زکه چې خلک تاسو څنګه پته لګی چې خلک ډېر ځات تنگ هم دی پرې دا کې سو کوئی ګرانی دا او سوک سوي ادین لاو تاسو دا هم وردل کی هر یو کس پکې دا زړه خبر او کلا کچې زو اعظم شوم نو زو دا کوم اسی دا خو زمون د مزاق او دا خوند په اړه خبره کړې ده ګینه په خوب کې هم وزیر اعظم کې ډیر زیات ګران کار دی هر څوک نشي وزیر اعظم کې دي زمونږ را روان پروګرام ان شاء الله تاسو سره هم هر هفته جاری وي او بالکل پروګرام تاسو سره شریکو خل مازیګری تاسو سره مونږ شریکو تر روان پروګرام ورته مال اجازه تا کې تخپل سره ټول ټیمه دلوي الله پامان